السلام علیکم. زه به تاسو ته نن وښیم چې په پکس آرټ کې به تاسو څنګه کولی شئ چې خپل یوټیوب دپاره تمنیل جوړ کړئ او په ډیره اسانه طریقه. راځئ چې وګورو چې څنګه جوړیږي. د ټولو نه مخکې به لاړ شئ په پکس آرټ ته، چې پکس آرټ ته لاړ شئ لږ به انتظار وکړئ. د جمع چې کوم نشان ده په دې به کلیک کړئ. چې په دې مو کلیک کړو نو هغې نه بعد به لږ شانتې لاندې راشئ. لاندې به سپین بیکګراونډ وي، یعنې کې وایټ بیکګراونډ چې کوم ښایي هغه به وي. هغې باندې به کلیک کړئ. چې کله د په سپین وایټ بیکګراونډ باندې کلیک کړو هغې نه بعد به راشئ د یوټیوب تمنیل چې کوم سایز ده هغه برابر به کړئ. د نشانونه ګوره چې لاګي په دې حساب به تاسو خپل کار جاري ساتئ. را به شئ یوټیوب تمنیل سایز چې کوم ده هغه به کلیک کړئ مکمل. هغې نه بعد به تاسو ورباندې خپل کار شروع کړئ. ټکسټ سایز والا چې کوم آپشن ده دې باندې به کلیک کړئ. خپل ټکسټ به ولیکئ او چې خپل ټکسټ ولیکئ یعنې کې لکه چې زه لیکم ګورئ تمنیل बनाने का आसान तरीका, तमनेल बनाने का आसान तरीका दक्का शान देता सब हम वलिकई او هغې نه بعد به لږ انتظار شانتې وکړئ. چې انتظار مو وکړو یو تصویر ځان سره کلیک کړئ چې د تمنیل څټ ته یو بیکګراونډ کې راشي، بیکګراونډ جوړ شي. سپین بیکګراونډ به چې کوم ده هغه به ختم شي. ګورئ دا به اوس دې لیکئ نه څټ ته راولئ. څنګه به راولئ؟ ډارک ان سایز ته به لاړ شئ. چې ډارک ان سایز ته به لاړ شئ دی به څټ ته راشي. د دې چې کوم لیول ده هغه به لږ شانتې راکم کړئ. دا ګورئ دغه شانتې به لږ لیول راکم کړئ چې لیکئ صفحه په نظر راځي. هغې نه بعد به لږ شانتې غټ کړئ تصویر. دا تاسو مکمل شو دا کار. د دوه ټیکونه دي په دې باندې کلیک کړئ تاسو ګیرلي ته به دا تصویر لاړ شي.